افغاني درنو دونکو سلام خوشالم چې یو ځل بیا زه فریدین خوزون د خبرو اترو په خبرونه کې ساسو کور وایم. لویه جرګه د افغانانو هغه عنعنوي نهاد دی چې د ملي ستونزو د حل په موخه رابلل کیږي او د دې ستونزو د حل لپاره تصمیم پکې نیول کیږي او وروسته له هغې په ټولنه کې په بشپړ ډول عملي کیږي. نو اوس چې افغان دولت غواړي چې له امریکا سره یو ستر ستراتیژیک سند لاسلیک کړي، نو د دې سند د لا بډاینې په خاطر لویه جرګه راغواړي. موږ د خبرو اترو په نننۍ خپرونه کې همدغه مسله تر بحث لاندې نیولې او د بحث لپاره مو د ولسي جرګې غړي ښاغلي انجینر عبدالغفار قایل ته بلنه ورکړې ده. قایل صاحب، خبرونه ته ښه راغلاست. په پیل کې انجینر صاحب، لوی عنعنوي جرګه د کومو موخو خاطر راغوښتل کیږي که د لویې جرګې پر بنګ په شادي ډول په خبرې وکړي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ډېره مننه. زه هم خپل نوبت سره ګرانو لیدونکو او اوریدونکو ته خپل نیکې هیلې او سلامونه وړاندې کوم. د لویې جرګې په رابطه باندې او د لویې عنعنوي جرګې په رابطه باندې چې دا دوه بیل بیل نومونه دي. البته افغانستان د جرګو وطن دی. تر اوسه پورې زمونږ مشکلات مسایل په جرګو باندې حلیږي. دا اوس چې حکومت موجود هم دی، زمونږ ډېر مسایل ډېر قضایا په ولسوالیو کې په ولایتونو کې د جرګو په ذریعه حل کیږي. خو دلته چې اوس جناب رئیس جمهور دا اعلان کړی چې د امریکا او د افغانستان ترمنځ د ستراتیژیک سند د املا کولو په خاطر باندې دوی غواړي چې یو عنعنوي جرګه جوړه کړي، نو اوس دا موضوع د بحث لاندې ده. زما په خپل نظر باندې چې زه د ولسي جرګې عضو یم، زه چې کوم اساسي قانون ګورم، دلته په دې اوسني وخت کې عنعنوي جرګه په قانون کې تعریف شوی نه ده. اساسي قانون کې کوم تعریف دا نه لري. صحیح ده چې زموږ مسایل ټول د لویو جرګو او د عنعنوي جرګو په ذریعه پخوانیو دورو کې دا حل فصل شوي دي، خو اوس چې بنګه د افغانستان حکومت تقریبا د دویمې دورې لپاره یو رئیس جمهور لري، یو منتخب رئیس جمهور لري، د دویمې دورې لپاره یو منتخب ولسي جرګه لري، نو په دې وخت کې د عنعنوي جرګې جوړول ماته بې مفهومه ښکاري. دلته مونږ البته لویه جرګه په اساسي قانون کې لرو او د هغې تعریف معلوم دی او د هغې موارد معلوم دي چې په کومو مواردو کې لویه جرګه غوښتل کیدای شي. ښاغلی قایل صاحب، لویه جرګه د هېواد یو هغه عنعنوي دود دی چې ډېری وخت یې د هېواد ساخت پیچلي ناورین حل کړي دي. یعنې که چیرې لوی جرګه په اساسي قانون کې راشي، څه فکر کوئ د لوی جرګې هغه مفهوم او هغه صلاحیت چې لري هغه به تر سوال لاندې را نیشي او دا د ملت مال دی، د ملت مال به ته به زیان ونه رسېږي؟ موږ همدا خبره کوو چې موږ په اساسي قانون کې دا تعریف لرو چې که زمونږ په مملکت کې په دې ملت کې داسې یو ستونزه پیدا کیږي، ملي حاکمیت زمونږ د پښتنې لاندې راځي، یا مثلا نور سیاسي مشکلات، یا د ملت لوی مصلحتونه چې هغه لکه د اوس یو ستراتیژیک سند د امریکا سره د امضا کولو لپاره آماده کیږي، د دې په خاطر باندې د همدغه په خاطر باندې لویه جرګه، او بلکې لویه جرګه چې موږ په قانون اساسي کې لرو لکه دوه درې موارد دي چې هغه لویه جرګه غوښتل کیږي. یو د هغې نه مثلا دغسې لویې مصلحتونه چې په ملک کې پیدا کیږي، ملي حاکمیت، یا مثلا کومه سیاسي ستونزه، یا مثلا کوم اقتصادي مشکل، د هغې په خاطر باندې او یا هم له امریکا سره ستراتیژیک سند لاسلیک کېدل دا یو سیاسي او ستر دا داسې یو موضوع ده چې دا د لویې جرګې راغوښتو ته دا ایجابي ده، داسې باید لویه جرګه راوغوښتل شي. دا همدغسې یو موضوع ده. خو زه وایم چې مخکې له دې نه چې موږ په دې اساسي قانون کې داسې یو فقره د اساسي قانون د نه پوهېږم چې د پنځه شپېتم ماده ده که څلور شپېتمه ماده ده، او بیا اومه فقره چې هغې کې د رئیس جمهور د صلاحیتونو دا ده چې لویه جرګه راوغوښتل شي. داسې ملي مسایل چې پیدا کېږي هغو کې باید لویه جرګه راوغوښتل شي. او یا هم تاسو وایئ چې لویې جرګې جوړېدل یو بې مفهومه کار دی؟ عنعنوي جرګه، ما هغه جرګه چې یو عنعنوي لفظ ورته ورکړ شوی، یعنې دا چې لویه جرګه په اساسي قانون کې خو ډېری وخت پرېکړې عنعنوي لویې جرګې حل کړي دي. نه، البته موږ په داسې وخت کې چې موږ یو اساسي قانون نه درلوده، لکه همدغسې یو عنعنوي جرګه را جوړه شوه چې په هغې کې زه خپله عضو وم، په هغې کې مثلا اساسي قانون تصویب شو، هغې کې مثلا بیا که تاسو وایئ چې عنعنوي لویه جرګه د دې د دغه کار لپاره د دغه سند د لاسلیک کولو لپاره بې مفهومه ده، ولې
ولی به قانون کې اس لو جرګه غلې ده از ما مطلب ده لو جرګه ولې غلې ده ولې سي جرګه او درې کوي او پلاوی جوړیدو د لادو د پریکړې کولی ولې بیا لو جرګې ته بیا ساجدو نه خو از ما استاد غدا یو خبره ده چې منګه زمون زنه ملي مسائل چې په مملکت کې پیدا کیږي دا غل په لو جرګه وختل کیږي لو جرګه په اساسي قانون کې تعریف لري ځان د خپل موارد لري همدغه سه موارد لکه دا اوس کوم موضوع په افغانستان کې موجود ده همدغه سه موضوعات په خاطر باندې وختل کیږي یا مثلا د اساسي قانون کې زنه ستونزې مشکلات پیدا کیږي دا غل تعدیل په خاطر لو جرګه وختل کیږي منګه لو جرګه تعریف لري من په اوسنه وخت کې دا نه لو جرګه تعریف نه لرو چې هغه مثلا دولت نه همدغه غوښتنه ده چې هغه اول دا ده چې دولت پخپله باید صراحت لري د دغه موضوع خپله یو فیصله ځان سره ولري چې دا د څه مجبوریت په خاطر باندې لویه جرګه غوښتل کیږي یا نوې جرګه یا لویه جرګه غوښتل کیږي دویم که بیا ضرورت پیدا کیږي صحیح ده چې دا د رئیس جمهور د صلاحیتونو ده چې رئیس جمهور باید ټول پښتنه وکړي په ملت کې د دغسې موضوعاتو په خاطر که دا اوسني شرایطو کې ټول پښتنه یعنې ممکنه نه وي لکه د شرایطو بنا باندې نو لویه جرګه خو ډېر اسانه غوښتل کیږي لویه جرګه چې په اساسي قانون کې موږ تعریف لرو د هغې باید هماغه لویه جرګه راوغوښتل کیږي لویه جرګه راغوښتل کیږي ولسمشر ویلي چې لویه جرګه راوغواړي او د دې کمیسیون د لویې جرګې د چارو د جوړېدو لپاره یو کمیسیون جوړ شوی دی کمیسیون مشري ښاغلي صبغت الله مجددي ته ورکړې ده ولې صبغت الله مجددي د دې کمیسیون مشر وټاکل شو زه د جناب حضرت صاحب صبغت الله مجددي سره په دې خبرې کوم اختلاف نه لرم زه د اصل دغه سره زما اختلاف دی چې باید لویه جرګه د اساسي قانون هغه د مواردو مطابق وغوښتل شي نه دا چې اولنۍ جرګه چې دوی څوک غواړي دلته د اولنۍ جرګې ته د پکو معیارونو باندې خلک غواړي ځکه زمونږ دا هغه معیارونه موجود نه دي چې نوې جرګه اوس غوښتل کیږي او د دغسې یو مهمې مسلې په خاطر تاسو د خلکو استازی یاست څه فکر کوئ چې په دې لویه جرګه کې به څوک راغوښتل شي نه زه اوس په دې باندې نه پوهېږم که چېرته لویه جرګه کې چې په اساسي قانون کې تعریف ته هغه د هغې په اساس غوښتل کیږي نو بیا لویه جرګه کې به معلومه ده چې د ولسي جرګې اعضا د مشرانو جرګې اعضا او د ولسوالیو شوراګانو نه یو کس او همچنان د ولایت د شوراګانو نه هغه غوښتل کیږي چې هغه ولسمشر کرزي په دې اړه د دې جرګې د جوړېدو په اړه او همدارنګه د امریکا سره د ستراتیژیک تړون نه لاسلیک په اړه ولسي جرګې سره سلا مشورې کړي دي څه موده مخکې البته یو دوه هفتې مخکې ولسي جرګې چې کله دغه اوازې او دغه خبرې په مثلا په میډیا کې واورېدلې نو هغوی دا غوښتنه وکړه د وزیر خارجې نه او د شورا امنیت د رئیس نه هغوی راغلل په ولسي جرګې کې دا توضیحات ورکړل چې هغوی به وویل چې موږ تروسه پورې داسې کوم سند موجود نه دی او موږ ته نه غوښتنه وکړه تاسو موږ ته دا سند راکړه چې دغه ستراتیژیک همکاري تعاون په کومو معیارونو باندې بنا ده او د دې لپاره تاسو ولې نوې جرګه غواړئ ولې ملي جرګه چې په قانون اساسي کې د هغې تعریف موجود دی ولې د هغې په اساس نه غواړئ چې هغې کې هغه معیارونه معلوم دي خلک معلوم دي چې څوک وغوښتل شي اوس خو نوې جرګه زه نه پوهېږم چې دوی د نوې جرګې اعلان کړی چې دوی په کومو معیارونو باندې خلک غواړي او څوک غواړي دا لوی نوې جرګه چې دوی دولت اعلان کړی چې راوی غواړي د چارو د جوړېدو د چارو د کمیسیون مشر صبغت الله مجددي ټاکلی دی دا به یوازې مشروطي بڼه ولري او که یوازې د دې سند د لاسلیک کولو او تصویب صلاحیت به هم ولري یعنی زه خو چې فکر کوم چې په اساسي قانون کې لویه جرګه تعریف شوې ده او د همدغسې لویه جرګه د افغانستان د خلکو د ارادې لوی مظهر ستر مظهر همدغه دی لویه جرګه ده چې په دغسې ملي مسایلو کې په دغسې غټو ستونزو کې چې ملت قوم ورسره مخ وي هغوی باید فیصلې وکړي هغوی باید فیصلې وکړي هغوی دا صلاحیت لري چې هغه اوس دا جرګه ده د پرېکړې صلاحیت ولري او که به یوازې اوس ویل کېږي داسې چې دا به یو مشورتي بڼه ولري په عین وخت ویل کېږي چې دا به پرېکړه به دا جرګه کوي ستاسو نظر به که دا نوې جرګه وي چې په اساسي قانون کې تعریف نه دی شوی نو دا طبیعي ده چې دا به یو مشورتي بڼه ولري دا به التزامي نه وي چې داسې پرېکړې وکړي چې هغه ملت یې سبا د منلو ملتزم که چیرې دا جرګه لکه تاسو چې ویل چې یو مشورتي جرګه به وي که چیرې مشورتي جرګه وي د افغانانو ملاتړ او اطاعت ملاتړ به ترلاسه کړي او که یې نه کړي که د افغانانو ملاتړ ورسره نه وي پایلې به څه وي زموږ خو نظر دا دی چې تقریبا دا روحیه په ولسي جرګه کې تقریبا عامه شوې ده چې جناب ولسمشر د افغانستان ولسمشر دې لویه جرګه راوغواړي ځکه موږ ځینې مثال یعنی موږ د دې ضرورت لرو چې یوه لویه جرګه په یو تخنیک دوره کې 15 کلنه دوره کې باید موږ لویه جرګه غوښتې وي ځکه ځینې مسایل مشکلات چې موږ په اساسي قانون کې ځینې ستونزې لرو نو د هغې د حل په خاطر هم یو ضرورت لرو موږ چې دغسې خپل مشکلات حل کړو ځکه
لکه دا تیره موده که چه تاسو ولی دا چه مونگ دا رئیس بخاطر سمرن لوی تکلیف سر موازی و دا ولسی جرگی دا ریاست بخاطر بانه دا غیلت دا اوز دلتا زن ابهامات و زن مشکلات موجود و چه دی بخاطر پکار دا چه لوی جرگی راوی مختل شی علاوه دینه چه پتاگا چه افترا ملی مساله که چه آغا دا امریکا سر دا استراتیجیک سند دا املا که اولو خبره دا او دا دی تر سنگ مونگ اساسی قانون که باز استون جه او ابهامات و مشکلات فرود چه دا غی آغا باید مونگ دا افانه شی و روان شی دا اندال پاره آیا دولت به بدون تو اوت وانی گیسه فکر کوی خیلی سر دولت بدی دی ورته اوله دیو کدی بوت وانی گیشه آن آن میلیو چه کارا واری از دو خوچه اوس گور ما دا سنی سرایت و حالات ما تلیو مشکل کار از دکه چدی شاید یه سر میارو نواز کی دی دا آن آن میلیو جرگه دا آزا و درا وقتلو پخاطر باندی لکه چه مخ که یه مشورتی جرگه جو شود آگر پر دیر کارو کلیر مصارف هوک چه داغی نده سلطه و شورا و جوره شو یا مثلا پخواه چه دا زمایت دیگی چه آقا اسرائیلی جرگه جوره شو بیا دا اساسی قانون جرگه جوره شو بده طول بانده پر دیر مشکل و حالاتو که سرد دیچه آقا وقتی حالات خو دمرا مشکل نو اوز خو حالات دمرا مشکل دی چه دونیش کولا چه دولسون سر پا آزاد توگا پراخ توگا دولسون سر خبر اوشی دولسون سر دا خبر شریک شو دا غون مایندگان راو اختل شی نو بهتر با داوال چه دوی دا غلوی جرگه غوخته او بل داز حکومت خپل او صراحت لرله په دې موضوع کې چې د کم ضرورت په خاطر باندې دولت او حکومت دا غواړي چې د امریکا سره یو ستراتیژیک سند لاسلیک کړي نو د دې په خاطر باندې چې دوی خپل هم صراحت نه لري تر اوسه پورې یوه ګونګه فضا ده او داسې په دغسې حال کې چې فضا ګونګه ده په دغسې حال کې چې هلته د لوی جرګې د جوړېدو چارې پیلېدونکې دي ولسی جرګه څه نظر لري؟ زمونږ ولسی جرګه عامه فضا په ولسی جرګه کې همدا ده چې هغوی د دې سره موافقه نه لري چې داسې نوي جرګه دې جوړه شي جوړه شي د ولسی جرګې غبرګون کېدای شي زه دا وایم چې ولسی جرګې اعضاو په کې اشتراک ونه کړي یو دا زه چې ګورم که نه او که دا وایي چې د قانون اساسي مطابق لویه جرګه جوړه شي نو طبیعي ده چې بیا د ولسي جرګې اعضا د هغې اعضا او مجبور دی چې هغې کې دوی اشتراک وکړي او کوم مشکلات چې د عمل دا زمونږ نظام ورسره مخ دی د هغې د حل په خاطر به تر ځکه چې لویه جرګه زمونږ د افغانستان د ملت لوی ستر مظهر دی د ارادې چې باید هلته خپل مشکلات هغه اساسي مشکلات هلته حل کړي او بیرته دولت او ولسي جرګې او شورا ته دا خبرې روان دي که چیرې تاسو وایئ چې دا جرګه یوه مشهوره جرګه ده او پریکړې صلاحیت یې یا ملي شورا یا ولسي جرګه لري دغه کار که چیرې ملي شورا یا ولسي جرګه د دې تصویب او لاسلیک وکړي یا د دې پریکړه وکړي چې دا دې امضا شي یا دې امضا نه شي په دې اړه پریکړه ولسي جرګه یا ملي شورا وکړي نو دغه څومره د هېواد له فرهنګ سره د اساسي قانون له مادو سره څومره تطابق لري یعنی د افغانستان د اساسي قانون په بنیاد باندې دا د حکومت چارې دا د ملت د ارادې پورې اړه لري څه مستقیمه توګه او غیر مستقیم د خپلو استازو لخوا اعمال کوي یعنې دا ټول نظام د ملت پورې تعلق لري اوس په دغه مسله کې دولت ته پکار وو چې یوه عام پوښتنه یې کړې وه که چېرته دا نشي کولی نو لویه جرګه راوغواړي بل دا چې هغه خپله صراحت وکړي د ستاسو د ټول پوښتنې ښه لاره لویه عنعنوي جرګه ده تاسو بیا د هغې مخالفت کوئ ګور عام پوښتنه یو شی ده او عنعنوي جرګه بل شی ده او لویه جرګه بل شی ده عنعنوي جرګه خو زمونږ په افغانستان کې د کلونو کلونو دا تاریخ لري او دا اوس ما درته ویلي چې زمونږ ډېر مسایل مشکلات په قومونو کې په ولسونو کې دا اوس مثلا په شینوارو کې د هرات په شینوارو کې یو جنګ دی او دا همدغه جرګو په اثر باندې چې مونږ خپله د هغې جرګو کې ګرځو تر څو بیا د حل لاره پیدا کړو یعنی حکومت تقریبا څو میاشتې کېږي بلکې څوارلس میاشتې کېږي چې دوی په منځ کې یو معذرت تر اوسه په حکومت پکې نه دی توانېدلی چې هغه مسله حل کړي نو مونږ غواړو چې په یو جرګه باندې د یو توافق باندې د خلکو دا کله چې دولت نشي کولی چې د دوو قومونو ترمنځ یوه شخړه پای ته ورسېږي په څوارلس میاشتو کې څنګه کولی شي هغه جرګه چې د اساسي قانون له مخې جوړه شوي او هغه جرګه چې د دولت لخوا جوړېږي یعنی عنعنوي نه وي لویه جرګه وي چې تاسو یې یادونه کړې د اساسي قانون په اساس وي څنګه کېدلی شي چې څومره باوري سي چې دا به هم دغسې د ستونزو د حل او د ستونزو د له منځه وړلو لپاره د مخنیوي لپاره او د حل لارو د را ایستلو لپاره څومره اغېزمنه وي یعنی ولسي جرګه د افغانستان د ملت د ارادې یو مظهر دی یو ځای دی چې د ملت د